درته وایم ستړي مشي درته وایم مبارکم شراتل ستړي مشي درته وایم ستړي مشي درته وایم وس دلار د کامیابی اومون د پاسانا وس دلار د کامیابی اومون د پاسانا وس د علم نخوان واغله ستړي مشي درته وایم ستړي مشي درته وایم تبسو پوری منزل سے گرزی دلی لری لری تبسو پوری منزل سے گرزی دلی لری لری دل تسی دی خپل منزل کرو ستڑی مشی در توائم ستڑی مشی در توائم زوز دنوی کازا غل طول طالب المان تا دزرد کومینا حرکلے او پہرالے ویلے